ډیر مو مبارک شه، ډیر مو مبارک شه، دلته ختم د قران دی، یو یو خوشالي دا د الله عظیم احسان دی. ډیر مو مبارک شه، ډیر مو مبارک شه، دلته ختم د قران دی، یو یو خوشالي دا د الله عظیم احسان دی. ډیر مو مبارک شه، سمرا عظیم خوشحالی دا، ډیر مو مبارک شه. ماشاءالله په هر طرف جوړ سیالی دا، ډیر مو مبارک شه، ډیر مو مبارک شه، دلته ختم د قران دی، نن د رحمتونو خوشبو شبو باران دی. ډیر مو مبارک شه، ډیر مو مبارک شه، دلته ختم د قران دی، لویه خوشحالی دا د الله عظیم احسان دی. ډیر مو مبارک شه، ډیر مو مبارک شه، دلته ختم د قران دی، لویه خوشحالی دا د الله عظیم احسان دی. ډیر مو مبارک شه، پزان مو سخت کړل تیری، ډیر مو مبارک شه. نیکی مو وګټل ډیری، ډیر مو مبارک شه. معزز علماء کرام او د دې اجتماع حاضرین مسلمانان ورونو، محترم رور جناب مولانا عبدالمتین صاحب حفظه الله د دغه مدرسې مدرسه جامعه صدیقیه للبنین والبنات د هغې د جمله امورو تاسو مخکې ذکر وکړو. او د ډېرې زمانې نه دا مدرسه دلته را روانه ده، څو کاله مخکې هم زه راغلی او دلته هغه جومات کې به مونږ بیان کوو. او سخت کال مونږ په دې مدرسه کې راغونډ شوي. الحمدلله د مدرسې ډېره ښه کارکردګي ده او ډېر ماشومان الکان او جنکۍ د دې مدرسې نه فارغې شوي دي. او نن پکې د طالباتو د جنکو د بخاري شریف د ختم سلسله ده. نو ختم خو دې کړی دی، خو زه به د دې موقع په مناسبت ستاسو مخکې یو څو خبرې رونو عرض کوم. د خدای فضل دی، د ډېرې زمانې نه زموږ په دې وطن کې د الکانو د مدرسو سره د جنکو مدرسې هم جوړې شوې دي او روانې دي. او د خدای فضل دی، د هغه جنکو د مدرسو نه امت ته خدای ډېر لوی خیر ورسوه. مولانا عبدالمتین صاحب غریب خو ډېر محنت کوي، د پخوا نه دی لګیا دی، مخکې خپله ډیوټي به هم کوله او محنت به هم کوه، اوس هم خپله ډیوټي او محنت کوي، تاسو به ورسره تعاون کوئ ښه. او دویمه خبره دا ده چې دا ماشومان راولې په دې مدرسه کې داخلې کې چې خدای ته عالمانې جوړې کړي، بچی راولې، یو بچی قرآن توقف کړي، علم پې وکړي، یریږي امر په ډوډۍ به خدای ورکوي. بل د مدرسو سره مینه به ساتي، د عالمانو حافظانو سره مینه به ساتي. د کشر کل ته ویم چې څومره دي، نن ډېره خطرناکه هوا رانو تیره، دا دین د ایمان عقیده مونږ ته عالمان ښیي، د علماو سره مینه به کوي ښه کوي به انشاءالله. د سیل مې د مدرسو د عالمانو بد به نه وایې، الله هم ډېر خوشحاله کړه، الله هم خیر او برکت نصیب کړه، الله یې دې مدرسې له ترقي ورکړي. تاسو د تاسو خو ډېر ښه خلک یې، د میا صاحب میا عمر بابا رحمت الله علیه په سایه کې اوسېږي، د هغه د صادر لاندې اوسېږي، نیک انسان تیر شوی دی الحمدلله. نو تاسو شکر دی، پاکان دومره خلک ور راغلي، هغه بار و دروازې پورې ولاړ دي، دا برنډه او د علاقې ټولې ډکې دي. الله هم خوشحاله کا، الله هم برکتونه نصیب کا، الله هم په بچو کې او په لوڼو کې عالمان پیدا کا، خدای هم د دواړو جهانو خوشحاله نصیب کا، او دې مدرسې الله مزید ترقی نصیب کړي. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. مبارك شدل تختم القرآن ده، لو يا خوش الهدى الله عزم احسان ده. دير مبارك شا، دير مبارك شدل تختم القرآن ده، لو يا خوش الهدى الله عزم احسان ده. دير مبارك احسان ده، دير مبارك شا.
لازم خوشالی دا ډرم مبارک شاه ماشاءالله پر طرف جوړ سیالی دا ډرم مبارک شاه ډرم مبارک شاه دلته ختم د قران نن د رحمتونو خوشې خوشې مبارک